بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او مهربان خدای په نامه باندې خپله د دې اونۍ خپرونه شروع کوو. ساروان میډیا ډیرو قدرمن عزیزانو، درنو لیدونکو د دنیا په هر کونج کې چې یاست، زموږ دا خپرونه اورئ، ستاسو په خدمت کې یو لکه د تېرو اونیو په رنګه باندې. تېره اونۍ وړاندې د اپریل په 5مه نیټه باندې مونږه یوه ډېره ښکلې د نارنج ګل مشاعره خپره کړه، د دې ځینو چې تقریبا 15 تنه شاعرانو د افغانستان معروف شاعرانو پکې ګډون کړی و. د ټولو هغه دوستانو، ملګرو، آشنایانو، لیدونکو، ښاغلو او آغلو نه د زړه له کومې مننه کومه چې د دغه مشاعرې په تقدیر کې مونږ ته ایمیلونه هم کړي دي او په عین د خپرونې په وخت کې خپل نظریات نشر کړل ته مونږ ته. او د هغه دوستانو نه چې په مشاعره کې برخه اخیستې وه، د هر یو نه په ځانګړې توګه باندې مننه کوم. کور دې ټولو ودانو ډېر تشکر کوم او د ټولو په دې ګډ یو ستر فرهنګي خدمت کې غونډو برخه واخیسته. زما د خوا نه ټولو د قابل د تقدیر د احترام لرم هر یو ته. خدای دې وکړي چې دا دوستان په آینده کې هم په دغسې مواردو کې یو د بل سره لاس ورکړي، یو د بل سره متحد ونه ښې خپرونې نشر کړي او د پښتو ژبې د ادب او د فرهنګ په لاره کې یو ګام پورته کړي. ډېر تشکر کوم د هر یو. زموږ معمول دا ده چې په هره اونۍ کې چې موږ خپرونه لرو، د تېرې اونۍ په واقعاتو باندې غږیږو چې مهم واقعات څه شي دي. په تېره اونۍ کې زما د نظر نه دوه ډېرې عمده واقعې شوي دي. یوه عمده واقعه خو دا ده چې د پاکستان پورې متعلقه ده چې د افغانانو کډوالو سره ډېر بد چلند روان کړی دی او حتی د خلکو مالونه چور کړي دي. بله موضوع دا ده چې داسې ویل شوي دي چې ملل متحد د افغانستان د موضوعي یا د افغانستان د مسلې لپاره یوه نوې طرحه پیشنهاد کړې ده چې په دې باندې په میډیا کې ډېرې خبرې دي. په دې طرحه باندې څوک وایي طرحه شته، څوک وایي طرحه نشته، څوک وایي دا طرحه به ګټه ونکړي، څوک وایي چې ښه اقدام دی. خو نظریات مختلف دي او هغه اختلافات د نظر هم په دې وجه باندې دي چې د طرحې جزئیات لا تر اوسه هم په میډیا کې نه دي راغلي. فقط دومره ویل شوي دي چې یو وړاندیز شوی دی. نو زمونږ آرزو خو دا ده، خدای وکړي چې ملګري ملتونه، نړۍ، د افغانستان د طالبانو اداره او د افغانستان بعضې ملي شخصیتونه او مشران دې ټول په ګډه باندې وکولی شي چې د افغانستان د معضلې د حل لپاره داسې یوه لاره پیدا کړي چې دا مشکل حل شي. او زمونږ په مشکلاتو کې ډېرې خبرې نشته دی، فقط یو څو ټکي دي هغه قابل د حل دي. د مکتبونو، پوهنتونونو، د نجونو، د هلکانو د ټولو لپاره پرانیستل دا یو مشکل دی. دلته باید تفاوت موجود نه وي. بې تفاوته د ټولو خلکو لپاره دغه یو قسم خدمات باید د حکومت وړاندې کړي او دا یې وظیفه ده. دا یوه مسله ده. بله مسله دا ده چې د افغانستان په جهان کې خپل بین المللي حیثیت بیرته لاسته راوړي. د افغانستان اسلامي امارت او یا په هر شکل چې کوم بل پیشنهاد شوی دی، هغه ډول حکومت په افغانستان کې دنیا ته د منلو وړ شي، ټوله دنیا یې په رسمیت وپېژني او د افغانستان سره خپل سیاسي، تجارتي، فرهنګي او تعاملات برقراره کړي او افغانستان د بین المللي ټولنې یو فعال او بېطرفه غړی واوسي. نو د دې لپاره کار وشي. دا زموږ د ټولو د خوشحالۍ لپاره د خوشحالۍ خبره ده. زه راځمه په دې باندې چې زموږ د دې اونۍ د خبرو هغه عمده جز جوړي هغه دا دی چې دغه دوه اونیو نه را دې خوا ته یا زیات و کم پاکستانیانو د افغان مهاجرو سره ډېر بد چلند کوي، ډېر بد وضعیت یې نیولی دی. حتی تر دې حده چې پښتنې ښځې په څپېړو، په لغتو وهل کېږي په سړک باندې. د هغوی حیثیت، د هغوی وقار، د هغوی عزت، د هغو ابرو ته د پنجابیانو لخوا قطعا احترام نه دی شوی. او دغه خبره زما په نظر په صراحت وایم، زما خبرې سپینې دي، دا عمل د پاکستانیانو د پنجابیانو قابل د انتقام دی. پښتانه به دا په خپل تاریخ کې هیر نه کړي، نن وي که سبا. او دا انتقام د دې پنجابیانو نه اخیستل کېږي. نو که هغه 100 کاله یې ونیول او که 80 یې ونیول، او د دې انتقام لړۍ لا روانه ده. په دې شیانو باندې د پنجابیانو د دغه اعمالو په مقابل کې څو شیونه واقع کېږي.
پښتانه ورځ تر بلې یو د بل سره تړل کېږي، متحد کېږي. د پاکستان او د پنجاب په ضد باندې نفرت دا یوازې نه چې په پښتنو کې زیاتېږي بلکې په منطقه او جهان کې زیاتېږي، ځکه دا ټول غیر انساني اعمال دي چې د پنجابي پولیسو د پنجابي اسټابلیشمنټ لخوا په افغانستان کې په بېوزلو مهاجرو باندې کېږي. د پناهندګۍ یا د پناه وړونکو چې په انګلیسي کې ورته ریفیوجي وایي، د ریفیوجي د بین المللي قانون له مخې هر هغه څوک چې په یو مملکت کې د پناهنده په حیث باندې ژوند کوي، هغه مملکت د هغه پناهندګانو د تعلیم، د خوراک، د څښاک، د اوسېدنې، د امنیت او مسؤلیت لري. پاکستان مسؤل دی چې د خلکو مسؤلیت وساتي، مسؤلیت لري چې دوی ته تعلیم برابر کړي دا وکړي. اما برخلاف د ټولو بین المللي قوانینو په خلاف باندې پاکستان د افغانانو سره هغه چلند او رویه کوي چې په غزه کې یهودو د فلسطینیانو سره وکړه. د غزې په جنګ کې تاسو به داسې صحنه پیدا نه کړئ چې یو فلسطینی ښځه کې اسرائیلي عسکر په سپېړو وهلي وي یا په لغته وهلي وي، مګر زمونږ باعزته باوقاره خویندې او میندې په پېښور کې یا په پاکستان په مختلفو ایالاتو کې د پولیسو د خوا نه بې عزته شوي، بې ستره شوي، وهل کېږي او ټکول کېږي. دنیا پې سترګې ړندې کړي دي. زمونږ ګاونډي هېوادونه په دې باندې اعتراض نه کوي، د کابل حکومت په دې باندې غږ نه پورته کوي، جهان پې سترګې ړندې دي. نو دا یعنې د دې نه مظلوم خلک په دنیا کې نور شته؟ دا ډېر مظلوم خلک دي او دا مظلوم خلک قابل د ترحم دي، خو ساتلې او احترام د دوی د حیثیت او د انسانیت د وقار احترام دا په هر چا باندې فرض دی. دا بد حالت دی. د افغانستان او د پاکستان دپاره د منطقې د صلح دپاره دا شی خطرناک دی زموږ د نظر نه، ځکه دا عواقب ډېر بد دي او عواقب چې څومره بدیږي هغومره بد نتایج هم ته لاسته راځي. زه ډېر خوشحاله یم جنرال صاحب امین راغلی د په کاناډا کې د لیکوالو د ټولنې د ستراتیژیک مرکز مشر ښاغلی جنرال صاحب امین ظریف هم تشریف راوړو. هرکلی درته وایم جنرال صاحب په خیر راغلی. ستړی مه شئ، ستړی مه شئ. مننه کوم خادم صاحب، خوشحاله اوسئ. زه هم په خپل وار سره د ګروپ ټولو ګډونوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خوشحاله اوسئ، مننه کوم. مهرباني تاسو خپلې خبرې وکړئ. مهرباني خواهش کوم. تشکر کوم کور ودان. نو زما هغه لنډه تبصره په دې باندې همدا ده، نورې خبرې پرېږدم. تاسو دوستان بیا راوشاروئ او تاسو سره بله معلومات هم په دغه باب باندې ډېر وي. خصوصا تابع صاحب خو پخوانی ژورنلیست دی او پخوانی خبرنګار دی، د طلوع د تلویزیون حوزوي مشر و، نو تاسو سره به معلومات زیات وي. تابع صاحب تاسو سره شروع وکړو، تاسو ته راګرځم که ته مهرباني وکړې په دغه حالات باندې چې نن په پاکستان کې روان دی او پاکستان په دې مهاجرو باندې ساه اله اچولی، په دې باندې دا خپل نظر که ووایې بیا به نور ګورو، نورو خبرو ته به راشو بیا وروسته. درنښت ټولو ته کور ودان چې ما ته لومړی کې پیل کې نوبت راکړ. ګورې دغه د مهاجرینو په هکله زه فقط یو څو ټکو ته اشاره کوم، بیا په هغه باندې غواړم یو تبصره ولرم. هغه دا چې مهاجرین افغان حکومتونو هر څوک چې ول په تقریبا د 15 یا 16 کال په دې خو چې موږ جګړه هیواد یا جغرافیه درګیر د جګړو ولا د شپږمې ګوتې حیثیت درلوده. دغه د موږ زمامداران ونه توانېدل چې له فرصتونو څخه ګټه پورته کړي، یا یې مخه ونیسي او یا هم چې زمینه ورته مساعد اوسه فرصت درلوده چې په پوره پیسو کې چې 20 کاله ناتو د دوی تر شا پرته وله، دغه شپږمه ګوته دوی ترمیم نه سوی کړی او د خوږ ګوتې پر مبنا باندې همدا ټپي پرېښودله چې په ډېره اسانه بیه ایرانیانو پاکستانیانو په دواړو سربازګیري تېر وکړله. چې ښه بېلګه یې موږ تاسې د سوریې او د عراق کې د افغانانو جګړې ته میدان ته ور داخلېدل او په ضمن کې یمن کې هم افغانان په جګړه کې ښکېل سول او له دوی څخه یې سربازګیري وکړله. که لږ لوی تصویر جوړ کړو د دې څخه په تېر کې هم په همدې ډول آذربایجان کې، کشمیر کې، تاجکستان کې، حتی په عراق کې هم دغه مهاجرینو څخه په پاکستان او په ایران کې میشت شول. په ډېره اسانه او ټیټه بیه له دوی څخه سربازګیري وکړه، کار یې ترې واخیسته او دا خلک یې وجنګول چې همدغه کرکه نن په افغانستان کې دننه
چې له بده مرغه د افغانستان جعفري اورونو چې هغو په سوریه کې او په عراق کې جګړه وکړله دغه کرکې سره اوس موږ تاسې لاس او ګریوان یو چې له بده مرغه ډېر بدرنګه تصویر یې تر شا پریښی ده او چې په دې کې هغه قومي اختلافات د قرباني موږ یو ځکه چې حکومت له پښتون سره زمام د امور له دوی سره د دغو د امنیت ساتنې په خاطر سره لري چې د نیابتي ډلې وي نیابتي ډلې د بل چا لپاره څنې واچولې د 15 کاله موږ 14 کاله روسیه تر شا درلودله پکې ځانم پیدا نه سوی کړلی 20 کاله ناتو تر شا درلود بیا هم پکې سم ونه ځلیدلو په شاد امت چې هغه هیوادونه چې د چا لپاره خلک تر شا لري موږ خپل جغرافیه ونه سوی ژغورلی. ډیره مهمه مسله بله دا ده چې که تاسو فکر کړئ همدغه پښتانه د کوزي خوا دا موږ چې تل د دوی په نامه باندې لارو بره نارې وهو او په کراتو موږ په پلاتفورمونو کې اوس رایج دي د سوشل میډیا دې ته دوی ته سټیج ورکړی حتی پیسې افغانانو په بهر کې ورته ټولې کړي چې ښه بیلګه د منظور پښتون سره یادولی شي موږ ډېره کلکه لابیګري ورته وکړله خو د کوزي خوا پښتنو چې شمېر یې هم له موږ نه ډېر ده دوی هېڅکله افغانان خپل ورونه ونه ګڼل هېڅکله یې په شاد امت سره چې باید دوی وکړي هغه غږ دوی پورته نه کړو حتی په کراتو کله چې له دوی سره په خبرو اترو کې موږ تاسو کینو بحث کوو له موږ څخه ځانونه هوښیار ګڼي له موږ څخه ځانونه باسواده ګڼي او همدا وایي چې تاسو جنگي خلک یې تاسو جګړه کوي تاسو صلح نه خوښوي تاسو وروسته پاتې تاسو بې سواده حتی د افغان مهاجرینو څخه په ډیره غټه بې شرمۍ باندې د هغه کراوي چې دوی اخیستلې په هغه ډول باندې چې دوی پیسې او سرمایه وزبېښله او دا اوس تاسو یو لنډه تبصره درلودله پنجابي پښتانه ښځه نه ده وهلې سیندي پښتانه ښځه په دغه ته نه ده وهلې همدا د موږ د کوزي خوا پښتانه ورور وهلې ده هم دوی کراپ جګه کړې هم دوی ټیکري ته لاس ور هم دوی په دغه ته وهلې ده سره له دې چې د پښتونولۍ په کودونو باندې په تعریف باندې له ټولو اخوانو پښتانه خپيږي خو له بعد مرغه دا ابزار دي چې پاکستاني کاروي په اساس نقطه کې یا کاکل ته صدر اعظم کا او یا بل پښتون راولي دا په ډنګري او د افغانستان هغه پښتانه په کمزوري خي نړیوالو ته او ځان په دې معنی کې چې دلته یو ملي حکومت د ټول یو ملت دي سره لدی چې هغه سیدانه او په تیر کې کلک سړی لک شاته لار سي هم د محمود خان چک یا نور پښتانو ته موږ تاسو په افغانستان کې دیننه ډېر په درنه سترګ ورته کتل په کراتو دوی ته پیسې ورکړي د اقوام قبایل د وزارت لاره په دې ډول که تاسو فکر کړئ د خوشحال خان لیسه د رحمان بابا لیسه حتی په تحصیلي بورسي ته زمينه بس مساعده کړه دوی تم دغه فرصت برابر کړی خو له بعد ما دا اوس کې باید د دوی که دوی په رښتینې توګه پښتانه اوسېږي او په افغانانو زړه خوږي دوی باید له موږ سره د خپل غږ بدرګه کړی وای دوی مخنیوی د دې مسلې کړی وای او دوی دا باید دغه تصویر دوی باید ومني دغه جګړه چې راغله په افغانستان کې د نه دوی پکې لاس و د دوی پکې ګټې ولي یو لابیګر هم دوی زمينه مساعده کړل دوی سینه خلاص کړل په د افغانستان نیابتي هغه عاقب پدر مادر هزارو کسانو ته چې نه غواړم په دې باندې بحث وکړي چې ډیر وخت ملګرو ونه نیسم اما وته زمينه د دوی لاره د دوی برابر کړه هم دوی ول چې د خيخي پر مبنا باندې راوړاندې سول هغه مسایل باندې چې دوی په دل څنګه دغه کرکه غزیدلې سي په کې دوی ډیر کلک لاس درلود د ناتو قوتونه د دوی لاره نه راتیر شول دوی زمينه ورته مسایل کړه دوی په و پرسیدل دوی جبونه پیډاک سول اما اوس توپ ل طالب سره ده او یا په کراتو سیاسي توپ موږ قوي کو خپل لاس ته راوړو بیا ځلې دوی هغه نسخه د حکومت ولې چې هغه هر نسخه هغه دنیاوالو ته کمرنګ کوي هغه په بدنامه او تعریفوي چې دا خپل هغه ناوړه لوبه ده چې دوی له موږ سره تر سره کوي نو داسې وخت به موږ څوک کوي خو افغانستان خو د سیالانو جغرافیه د دلته خلک ژوند کوي نو تر قابه خو دلته جګړه نه ک موږ دوبۍ غونډه افغانستان جوړو بیا دوی موږ ته راځي له موږ سره بیا وګه موږ ته بیا پښتون په هغه وخت زه فکر کوم بیا به موږ ونه منو ځکه چې دوی ورځ سربري دغه کرکټ ته لمن وهي چې ښه بیلګې موږ تاسو تاجکستان مهاجرین یادول شي تاجکستان هم داسې د موږ په ګاوان کې او چې کلالته اړیکې کړکېچنې سولې راووختل د افغانستان خاورې ته هم دې ډول د همدغه پاکستان ډيري کسان چې جلاوطن سولې د بنظیر بوټورونه په افغانستان کې تابع صاحب تاسو دغه تصویر بند شو په ویډیو کې आवाज هم بند شو تصویر هم بند شو فکر کوم خادم صاحب کوم لوکل زنګ ورته راغلی اتمنم داسې چې راشي دغه قطع کېږي داسې پېښه شوه خو خیر تر څو چې تابع صاحب راځي
زه یو بله لنډه تبصره لرم. تېره اونۍ د شهباز شریف د سرکس مسخره دا په لندن کې یو بیانیه ورکړې ده، بیا په افغانستان باندې اتهامونه لګولي دي چې افغانستان کې تروریستان تربیه کېږي او پاکستان ته لیږل کېږي. دا دومره احمقانه خبرې، لوی سړی ځان ته صدر اعظم هم وایي وړې وړې خبرې کوي لکه د ماشومانو او لیونیانو غوندې. افغانستان څه ضرورت او مشکل لري چې تا تروریست تربیه کړي؟ که افغانستان ستا ژوند خرابوي خو 50 نفره دغه به در ولېږي، جان فدا به در ولېږي درته، یو ځل به دې دوړې دوړې کړي په هوا به دې کړي. ضرورت نه لري چې تروریستان در ولېږي. 50 کسه دې بس دي، نه به د اسلام آباد پاتې، نه به د پارلمان پاتې، نه به د بل پاتې، نه به د بل پاتې. بې ځایه اتهامونه د دې لپاره چې د دنیا کې تجارت، سیاسي تجارت وکړي او په دې بهانو باندې دنیا نه پیسې ټولې کړي. هغه پیسې به ټولې غربي هېوادونو کې ټولې ذخیره شي د دوی په جیبونو کې. کاشکې د پاکستان د ملت او د پاکستان د خلکو په درد باندې هغه پیسې مصرف شي او پیسې ولګېږي. بدبختانه داسې نه کېږي. دغه ټولو شیونه عواقب ډېر خطرناک دي د دواړو مملکتونو د روابطو دپاره. او دا تابع صاحب مخکې ویله چې دا شپږمه ګوته دا د داود خان په جمهوریت کې زما یو دوست ششي نومېده، د بمبئی نه راغلی و. هغه به راتلو کابل ته، بیا به ما سره و، دې ځای نه تلو بېرته اروپا ته یا چېرته نو راغلی و، جرمني ته تلو. نو یوه شپه دی و، زه وم او موږ سره یو بل پاکستانی هم په دې لاره کې ملګری شو، یو هوټل ته ډوډۍ ته لاړو، بحث راپېښ شو. انا ما دې پاکستاني ته د خپل لاس داسې کړ مال دا پاکستان په دې لاس کې دغسې شپږمه ګوته ده، ځوړنده ده مالې. دا به یو ورځ غوسېږي مال دې نه هېڅ استفاده نه کېږي دا شپږمې ګوتې نه. اوس یې خلک عملیاتوي مالې. پخوا به خلکو ورته ویل تبرک دی، اوس یې عملیاتوي. اوس د دې عملیات وخت راغلی دی. دا خبره ډېره صحیح خبره ده. پاکستان په دې منطقه کې نور په درد نه خوري او مشکلات دې نه جوړوي دنیا ته ځان ته او منطقې ته او افغانستان ته. ډېره ښه خبره به دا وي چې په یو سم انساني او بالمثل متقابل احترام کې یو د بل سره ژوند وکړي. ډېر تشکر کوم. تابع صاحب تاسو دغه شوئ، ټلیفون مو بند شو. والله وریښه په بخښنې سره ما د ټلیفون د بلستان ډیکه وه، هوا ګرمه ده، د ګرمې هوا له کبله زه له لاین نه ووتم، بېرته مې اوس دې خواته که وبښئ، بخښنه غواړم. مهرباني خبرو له ادامه ورکړه. و د خپلو خبرو په ادامه دا اوس په دې وخت کې چې افغانستان یو حتی افغانستان نه سیمه او نړیواله یو نوي حرکت پیلېدونکی ده، د حرکت پیل شوی ده، سره له دې چې افغانان ډېر ډنګر کېږي د ډېرو وړو وړو ګروپونو له خوا نه او د ډېرو داسې کسانو له خوا نه چې هغو په جګړه کې د خپل سیوری ویني، خپله خوبایي پکې ویني او په کراتو چې دغه موږ تاسې دغه څلور نیمې لسیزې را په دې خوا چې دا جګړه تر شا پرېښې ده، داسې کسانو سره سیاسي توپو چې هغوی هېڅکله خپل وطن ونه پېژاند، مطالعه له خپل هېواد څخه نه درلودله، غلطې نسخې په افغانستان کې دننه کار شولې چې ګورې کوم فکر کړی یوې نسخې هم د حکومتولۍ دلته په غشا د مات سره ونه ځلېدله، سره له دې چې په دنیا کې معمول ده، په دنیا کې هم په شاهي نظامونه ستا دا اوس شتون لري، سلطنتي نظام دا اوس شتون لري، امارتي نظامونه په ځینو اسلامي هېوادو کې شتون لري، په همدې ډول دیکتاتوریان شته، په همدې ډول دیموکراسي شته، د کمونیستي نظامونه هم په دوه درې هېوادونو کې دا اوس شتون لري. خو هغو خپل خلک پکې پیدا کړي چې له بده مرغه موږ ډېرې نسخې د ډېرو هېوادونو په خپل هېواد کې دننه وکارولې، خو موږ خپل خلک پکې ونه سوای ژغورلی. کرکه ویره مرسته برې ډېرې کړله، سره له دې چې په دې نړیوال هم پوهېږي چې دغه ویش چې اوس افغانستان په دغو شپږو هېوادونو سره چې موږ په ګاونډ کې پراته دي، په همدغه منوال باندې د اوس لپاره دغه جغرافیه نړیوالې مني او په همدغه نامه چلیږي. ټول سیاسیون د افغانستان چې هغه د هر قوم یا د هر مذهب د ژبې دي، دوی په دغه تعریف هم پوهېږي. دوی پوهېږي چې افغانستان تجزیه کېدونکی هېواد ده، د اوس لپاره همدغه نوم دنیا ورته منلی ده، خو له بده مرغه له ډېرو وړو سوژو څخه چې هغه د اوس لپاره هېڅ په درد نه خوري، په دې کرکې پر مبنا باندې چې هغه سیاسیون چې له کرکو څخه ډک دي او د نیابتي ډلو په ګراو کې دي او غواړي چې بیا ځلې په سیاست کې ولوبېږي، دوی له ځوانانو څخه
غلطه استفاده کوي چې همدغه غلطه ګټه پورته کونه د پاکستان او د ایران چې موږ دواړه په ګاونډ کې دي او موږ تقریبا هغه غوښنه برخه د مهاجرینو په دغه دوه هیوادونو کې لرو دوی غلطه ګټه پورته کوي او دغه ګټه څوک په لاس ورکړي دغه ګټه خپل افغانان په ګټه ورکړي دغه جګړه موږ خپل کور ته راوړې ده موږ که روسان موږ راوستل امریکایان موږ راوستل پاکستانیانو لپاره موږ څنډې اچو ایرانیانو ته موږ سیاسي توپ په کراتو د سټیج په لاس کې ورکړی ده عمران خان د موږ په نمایندګۍ په کراتو سټیج خپل کوغه د پامدې ډول دا اوس چې دغه حرکتونه پیل شوي دي چې ښه بیلګې د اوس سړی روسیه یادولی شي چې کارونه همدغه روسانو همدغه مجاهدینو علیه وجنګېدل خو نن د خپلې ګټې په خاطر باندې طالبانو ته یا مجاهدینو سره یو ځل ولوبېدل په اوس دور کې طالبان یې خپل کړي دي اوس هغه خبرې همدې روانې دي چې دوی به له تور لست څخه د نوملړ به دوی باسي او غواړي چې یو بیا ځلې کره کتنه د طالبانو په منوال وکړه دا اوس دا ګونګوسي روانې دي او د هغو هغه قاضیانو فکر کوم هغه حکم هم صادر کړي چې دا کار باید ترسره شي نو دا بیلګې مې په دې خاطر یاد کړلې چې د افغانانو هغه چا سره چې زموږ د امورو د څخه هره ډله وي موږ عام وګړي یو د افغانستان بچیو زړم خوږیږي په خپله خاوره باندې نو دوی هغه خپله کارخانګي هغه دنده چې له دوی سره پرته ده دغه دوی نسی حل کولای نو د دغه د حل لپاره دوی باید هغه کارخانګي په کراتو وګوري چې هغه چیرته چې ستونزې دي چیرته چې د حل لاره پیدا کولای نسی د مخاورو څخه د دنیا سیاست په کتو څخه ځان پکې پیدا کړ تر څو خپل حکومتولي وژغوري او د حکومتولي ترڅنګ هغه څه چې رایج دي په 20مه پیړۍ کې لږ سره دوی ځان برابر کړي ځینې څیزونه دي په سیاست کې معمول ده ګورې موږ ډیر هیوادونه لرو همدا موږ په ګاونډ کې چې مسلمانان دي خو خپل هیواد د دې بچاینې په خاطر باندې ډېر غټ قربانیانې ورکړي چې ښه بیلګه زه ایران تاسو ته یادوم د ایران د شاه اسماعیل صفوي تر وخته پورې بل وخت مې تاسو سره بل بحث کې ویلي دا ټول سنیان ول خو د خپل حرکت په خاطر چې خپل ګټې ولې دوی یو سلاتیا درجه تغییر د جهت وکړ ټول شیعاګان سول ځکه چې دوی غوښتل چې یو غټ ګزار عربانو ته په سیمه کې ورکړي چې هماسې هم وسول چې دښمني تر اوسه پورې دوام لري او ایران هم یو څوک د په سیمه کې او په همدې ډول عربان هم ځانونه جوړ کړل او په سیاست کې په نړیوال سټیج کې ځان ته پرستیژ پیدا کړ موږ هم انسانان یو موږ دنیا کې امپراتوري درلودي دنیا موږ سره تعامل کوي پښتانه په غټه پیمانه پیوانه سره پیژني خو ډیر واړه کسان یا واړه ګروپونه پیدا کیږي چې هغه د خپل کور خلک هم دي چې موږ دا گزار نسو کولای چې موږ چوپ خپل پاتیو دښمن هم د کور په منځ کې دغه د کور د منځ دښمن کومه زر تر زر د دې قناعت فراهم کو د سپینګیرو په منوال په افغانستان کې قلت د خلکو نه د قلت د سپینګیرو نه د دغه قوي کودونو څخه طالبان کار واخلي او دغه مخور سپینګیری ملکان راوغړي او دا په وټه غر سره کینوي دغه ناخوالو ته کشاسي زه به فکر کوم چې نړیوال سټیج بیا مخبل کولای سو پکې زلیدلې سو کدي کور کارخانګي هل نسی همدا زور ملا به زړی تراوي دا به صاحب استاد خبرو وجران کې ماته دا سوال پیدا شو دا دغه مهاجرینو بد حالت په پاکستان کې د ټول دنیا یې ګوري دنیا خو په خپل پټ کړي د سترګې پیړندې کړي دي د طالبانو د ادارې اغماز ولې موجود دی ولې غږ نه کوي ګوري دا راګرځي بیا په ضعف د سیاسي باندې زه فکر کوم چې مجاهدین په ټول کې د طالبان د مجاهدینو زمن دي داعش د مجاهدینو زمن دي دا د خوري نه دي مسیان دي ورونه دي ځکه دا په پاکستان کې لوی علامات عمل دی پیدایښت وسه فقط پاکستان خلو په دې وکړه چې هغه وخت په کتو سره د دوی مخشیان وکړل مجاهدین په ډول باندې چې هغه وخت کې رایج و غیر اولان کړل چې کله بیا د لکه خشنه طالبان ول چې هغه بیل تفسیر لدین څخه لغه ابزار او توګرځو بیل نسخه بیل کتابونه چاپ سول په مصر کې په الازغر کې په همدې ډول په دیوبندي کې په خپل په پاکستان کې په دیننه په مدارسو کې سلبه د مرغه د دوی څخه مخشیان وکړل چې موږ دغه دین ابزار ګرځیدل دغه ټکر په اروپا کې هم که تاسو فکر کړئ همداسې سره اروپایان لاس او ګریوان تقریبا 300 میلیون اروپایان د مذهب په نوم قرباني شوي دي چې همدغه منبر لکه شیشانو سره او غلطه
استفاده یې ترې وکړله چې دین په مذاهبو وویشل سه او خلکو ته دین ته شا کړله. دغه خطر په افغانستان کې هم محسوسیږي چې له بده مرغه موږ قرباني د عربانو د سیاست، موږ قرباني د شیعهګانو د سیاست یې چې هغوی خپل کرکې په خپلو خاطو کې د نفتو په منوال لري، دنیا کې ځای پیدا کوي، خو قرباني له سوریانو څخه اخلي، قرباني له عراق څخه اخلي، قرباني له یمن څخه، له افغانستان څخه اخلي، چې ځکه چې سیاسیون یې پوچ مغزي دي. نو زه فکر کوم چې طالبان که په رښتینې توګه دوی ژمن وي، وفادار وي خپل هیواد ته، نو دوی باید خپل غږ پورته کړي. پاکستان انزوا خو ته دا وستلی، اقتصاد ډېر کړکېچنده دا اوس په کرتو دوی نړیوالې څاپېړې وخوړلې، ایران له ډېر غټ ګزار څخه تیر ساده ځان بیا ځلې په سیاست کې پیدا کړ. نو له بعده مرغه طالبانو له دغه فرصتونو څخه ګټه پورته نه کړله، ځان په سیاست کې ځای نه کړ. په دنیا کې معمول ده چې ځینې وخت به ته قرباني ورکوي تر څو ته سټیج پیدا کړي. موږ همیشه د کرکې او د تنفر سیاست مخ ته وړو او همیشه عقده کوو. له عقدې سیاست هېڅکله کامیابه کېدلی نه شي، ځکه چې د تا هېواد داسې ده لکه سنګاپور کېدلی شي چې هلته د ادیانو جوړښت، هلته چینایان شته، هلته بودایان شته، مسلمانان شته، هندیان شته، خو په یوه ټغر سره راټول دي، انساني ژوند مخ ته وړي. نن سنګاپور بهترین مملکت په کره د خاکي کې ده، خو د تاسې ادعا کوي چې زه 15,000 کلن تاریخ لرم او د تا په مملکت کې ټول مسلمانان 1 سلنه 2 سلنه هندوان دي، هغه دې په تېښته کړل، نور ټول هېواد له تا سره د مسلمان په نوم ته له خلکو څخه قرباني اخلي. نو دا باید عملا دوی ثابته کړه. که دوی ثابته نه شي کړلی، امکانات د ډېر لوی خطر پیښیږي او هغه څه چې له کرکجنو سیاستوالو سره چې هغه ناکام شوي دي، امکانات د دې لیدل کېږي چې هغه به ډېره بیا ناوختي چې بیا د سیاسي توپ نړیوال په لاس کې ورکړي. تشکر کوم تابع صاحب، ډېره مننه. کور دې ودان. جنرال صاحب ستړی مه شئ، دلته زموږ یو بل ورور راغلی و ښاغلی جانباز، نه پوهېږم چې لاړو که شته. په خیر مو تللی دی جانباز خان. پام صورت باندې جنرال صاحب تاسو خو زموږ خبرې اورئ، څه تبصره لرئ د پاکستان په دغه حالت باندې چې د افغان مهاجرینو سره څومره بد چلند رانیولی دی په افغانستان کې. پاکستان کې حتی خلک شکایت لري چې عسکرو د ټولو نه نغدې پیسې اخیستې، د خلکو نه قیمتي شیونه ګرځولي دي، د خلکو د کورونو شخصي مال یې ګرځولی. حتی د یو کس نه ما واورېده په دغه یو کلپ کې راغلي و چې د ده نه بسترې ګرځولي دي، د موټر نه یې ښکته کړي، د بسترې م اخیستې دي، نغدې پیسې هم ترې اخیستې دي، دا ټول شیونه ترې اخیستې. دا خو ډېر دردونکی حالت دی. بره راوځي چې تحقیرونه او توهینونه کېږي. جنرال صاحب غواړم ستاسو نظر پکې واخلم، څه وایي پکې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خادم صاحب تاسې ته او د دې میټینګ ټولو ګډونوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه به راشم د ستاسې خبرې او د دې دوستانو خبرې مې چې واورېدلې، واقعا چې په پاکستان یا په ایران او یا په نوره دنیا کې چې کوم مهاجر دی، هغه زموږ او ستاسو ورونه دي، د چا ورور دی، د چا وراره دی، د چا خوری دی، د چا خپل دی، د چا پلار دی، زموږ خویندې دي، زموږ خورزۍ دي، زموږ ورېرې دي. دا ټول یوه کتله ترې جوړه شوې ده چې په هغه کې تقریبا 100 میلیونه په ایران کې دي، تقریبا تر 3 میلیونه پورې په پاکستان کې دي. خو زه راځم د نړیوال کنونسیون هغه پرېکړې ته چې په 1951 کال کې د مهاجرو لپاره د نړیوال کنونسیون یوه پرېکړه کړې ده. په 23مه ماده کې داسې راغلی دی چې هیڅ هیواد نشي کولی چې یو مهاجر، یو کس چې هغه هیواد ته په هر شکل باندې ودننه شوی، هغه د خپل هیواد نه وشړي په دې شرط چې هغه په خپل هیواد کې ورته د هغه ژوند ته، دغه مال او دغه حال ته خطر وي. نو دغه اوس که پاکستان دی، که ایران دی، که نور هیوادونه دي، د افغانستان مهاجرو په رابطه چې کومه پرېکړه کوي یا کوم کمپاین چې د 2023 کال نه شروع کړی دی را تر دې خوا پورې، نو دا د نړیوالو قوانینو سره د بشر د حقوقو سره په ټکر کې دي. موږ او تاسو ته پکار ده لکه د ستاسو د ټریبیون او د نورو دغسې رسنیزه چې پاکستان په حکومت باندې، په نړیوالو کنونسیونونو باندې، په نړیواله ټولنې باندې غږ وکړي چې د دغه کمپاین، د پاکستان د دغه کمپاین مخه ونیسي او کوم حقوق چې په نړیواله سطحه مهاجرو ته ورکول شوي دي، هغه حقوق افغانان هم د دغه مهاجرو یوه برخه ده، دوی ته ورکول شي. اگر چې د بشر د حقوقو د امن سازمان تقریبا 1 کال مخکې د پاکستان دغه کمپاین غیر سیاسي، غیر قانوني او خپلسرانه پرېکړه بللې ده او په ملل متحد باندې غږ کړی دی چې دغه کمپاین د دوی ودروي او دغه مهاجرو ویستلو نه دې ډډه وکړي. تاسو ګورئ چې همدا اوس ډېر خلک د افغانستان
په سیاسي حالت یې ښه نه دی، اقتصادي وضعیت یې ښه نه دی، او نړیوال د افغانان چې دي هم د نړیوالو مهاجرو یوه برخه ده. نو موږ باید زما په نظر باندې چې زموږ او ستاسو باید ډیر فشار په دې باندې په نړیوالو ټولنو ته نړیوالو کنونسیونونو ته ملل متحد ته باید ایمیلونه وشي، د هغوی سره کومې ادارې چې ورسره کار کوي هغوی سره رابطه وشي او په پاکستان باندې سیاسي فشار راوړل شي چې دوی دغه کمپاین چې شروع کړی دی دا ودروي. دا به یو مؤثره لاره وي. همدغسې زموږ او ستاسو د لیکوالانو ستراتیژیک مرکز موږ بله ورځ یو زوم میټینګ درلودو چې دلته نه غواړم ټول مسایل سره افشا کړمه. د نورو سیاسي احزابو سره مو په دې رابطه خبرې کړې دي. کیدای شي په ډېر نږدې راتلونکي کې پاکستان ته یو سفر ولري زموږ او ستاسو په شمول کې چې کیدای شي زموږ او ستاسو د غړو نه هم یو څوک وي او هلته سفر ولري او د پاکستان حکومت سره مخامخ خبرې ولري او حقلا که نور نشي کولی نو د مهاجرو دپاره یو څو کاله نور هلته هم کېدو د پاکستان د حکومت نه اجازه واخلي تر څو هلته پاتې شي، تر څو چې د افغانستان دا سیاسي مسله حل کېږي. په دې رابطه کار روان دی او زه یو دغه کوم چې انشاءالله یو نتیجې ته به سره ورسېږي. نو ډېرې خبرې زه نه لرم، خو فقط همدا دی چې دا درد زموږ د ټولو درد دی او هغه مهاجر چې هلته ځورول کېږي هغه عینا د هغوی درد موږ دلته احساسوو. مننه کوم محترم ظریف صاحب. په کاناډا کې د لیکوالو د ستراتیژیک مرکز مشر زه خبر شوم، زه خو هم په ستاسو په مجلس کې زه ناست وم، ما ټولې خبرې واورېدې دلته او مننه د هغه لیک نه کوم چې د هغې کاپي تاسو ما ته راولېږله چې موږ یې باید نشر کړو د خپلې خپرونې نه. خو بدبختانه هغه ما پرون په یو بل ځای کې پاتې شو. هغه لیک چې تاسو ملګرو ملتونو ته او د پناهندګانو د ادارې بین المللي دفتر ته لیکلی دی لیږلی هم دی. تشکر کوم، دا ډېر غټ اقدام و، تاسو ته مبارکي وایم، ټولو ملګرو ته مبارک وایم. کشکې ټول افغانان دغسې اقداماتو کې موږ د سیاسي عملونو په مقابل کې سیاسي عمل نه کوو، یا خاموشي اختیاروو یا کوتک راخلو. دا دواړه غلطي دي. د لیکوالو ستراتیژیک مرکز یوازینی سیاسي دفتر سیاسي اداره ده چې د سیاسي اعمالو په مقابل کې سیاسي دغه کوي، څه ورته وایي، عکس العمل کوي او مثبت عکس العمل کوي. دا یو نوې سوژه د مبارزې ده. زه ورته تبریک وایم، مبارکي وایم تاسو ټولو ته. ډېره مننه. کور دې ودان جنرال صاحب. تشکر. د کریمزی صاحب ته ستړی مو شي، په خیر راغلی. مننه. سلامونه او احترامات. ستړی مو شي. نو تاسو زمونږ د ټولو خبرې واورېدې. دا سړی د غونډو خبرې واوري، بیا سړی ښې خبرې هم کولی شي. څوک انتقاد لاندې نیسي، د چا په خبرو کې تبصره کوي، نظریات ورکوي. نو بس تاله انتظار یو درته د پاکستان په دې وضع باندې، د پاکستان په دغه بېرحمانه غیر انساني سلوک باندې چې د افغانانو سره کوي، او دا دردناکه دی. ما اوله کې وویل چې دا قابل انتقام خبره ده. دا انتقام به پښتانه ستاسو نه اخلي، که اخواته پښتون دا کار کړی او که پنجابي کړی کار چا کړی، د دې نه نشئ وتی. ګورئ پښتانه که هر څومره مترقي شي، والا چې دا زندګي د پښتون زندګي د امریکا د زندګي نه عصري شي، د دې خبرې نه والا که څوک راشي چې دا انتقام به نه اخلي، پښتونولي نه ورکېږي. دا په یاد ساتئ. اوس د دوی خوښه چې هر څه کوي هغه دې کوي. مهرباني وکړه تابع صاحب، دغه کریمزی صاحب ستاسو خبرو ته انتظار. مننه مشر خادم صاحب. دا مشرانو خو دومره خبرې وکړلې په دې مسایلو باندې چې داسې پکې بحث که کېږي نو داسې ټول مسایل به تکراري، خو یو څو اړخونه دي چې زه غواړم په دې باندې خپل نظر د اورېدونکو سره شریک کړم. یو دا چې نړیوالو یا دغه لوی سازمانونه چې دا د بشر په حقله باندې کار کوي، لکه ملل متحد یا اروپایي ټولنه یا داسې نور لوی سازمانونه چې د انساني ژوند په هوساینه کې یا د انساني د ژوند په پالنه کې کومکونه کوي، دوی د مهاجرت یا د کوچکشۍ پالیسي لري، خو ولې دا د بازګشت یا د بېرته راستنېدلو په هکله باندې دوی هېڅ نوع دغه نه لري، پلان نه لري، او که لري هم داسې یو ګونګ او مبهم پلان دی چې د هغې پورې د یو بازګشت سره بله بربادي یا بل مهاجرت ضمیمه وي. طور مثال دغه موږ او تاسې سیاسي تحولات په خپله ټولنه کې ولید. افغانستان کې
چې روسان راغله مجاهدین مهاجر شول، بیا چې مجاهدین کامیاب شول بیا نو هغه د روسانو پلویان چې هغه کمونیستي حلقې وې هغوی مهاجر شول، بیا ورپسې طالبان چې راغلل مجاهدین او هغه د کمونیستي دورې هغه کم چارواکي چې وو هغوی دواړه سره مهاجر شول، طالبان بیرته راوګرځېدل. دغه د اکسچینج دا تګ راتګ دا د نظامونو تغییر و تبدیل دې سره دغه اقشار هم ولس ډېر زیات متاثره کیږي او دغه نړیوالو دا خلا دغه نقطه داسې بې ژباړې یا بې تشریح پرېښې ده. یو مې دغه نقطې ته غوښتل چې ستاسو توجه راوګرځو. دویمه موضوع د پاکستان نه د افغانانو ویستل، دا که موږ ویو چې دا د پاکستان فرمایش دی یا دا د خپله د طالبانو او د پاکستان د حکومت ترمنځ د اختلاف د وجې دا ویستل کېږي، زه فکر نه کوم داسې کوم شواهد ما نه دي پیدا کړي چې څومره تحقیق پسې ما کړی. ما دغسې یو نتیجه ترلاسه کړله چې دا د یو نوې جګړې د یو نوي بحث پایل دی چې اوس به افغانان لکه چې دا موضوع نوره موضوع شي، که ستاسو یادیږي په دې پښتونخوا سیمه کې دغه داخلي بېجای شدګان وو چې د سوات نه په مذهبي بڼه باندې پېښور ته را مهاجر شوي وو، د وزیرستان نه را مهاجر شوي وو. دغه داخلي بېجای شدګان یا داخلي بېځایه شوي خلک چې کوم وو د دوی ته د پنجاب دروازه بنده وه، د افغانستان دروازه ورته بنده وه، د چین دروازه ورته بنده وه، حتی د ایران او دغه منطقو لارې ورته ټولې بندې. نو دا خلک به د یو ځای نه جګېده بل ځای ته به تلل، بل ځای نه به بل ځای ته تلل، که د باجوړ مهاجرو، د مومندو مهاجرو، د کرم، د وزیرستان، دغه د خپله بلوچستان د بلوچ چې نو دغه به دا خلک یو ځای نه بل ځای ته تلل. اوس دغه خط یا د دې سیمې په لویه کچه باندې ورته یو لویه نقشه اچول شوې ده، لویه نقشه کشي شوې ده. اوس د دې لویې نقشې د تطبیق دپاره دوی ته خارجي یو ځای پکار دی، داسې یو هېواد پکار دی چې د بل حکومت د تاثیر لاندې. نو زه فکر کوم چې دا د جګړې د پیل یو لوی سیګنل دغه د افغانانو ویستل دي، د افغانانو بیرته ګرځېدل دي افغانستان ته. نو اوس دغه افغانستان ته چې دا کم خلک روان دي دی خو ډېر په بې شرمانه شکل باندې دغه کېږي، خو دا د دوی خپل فرمایش نه، دا ورته یو امر شوی، یو هدایت ورته شوی چې په هر شکل وي باید دا مهاجر افغانستان ته لاړ شي، ځکه چې دوی دلته داخل کې نور دغه محلي پښتانه، دغه محلي میشت خلک چې کوم دي دوی ته زمینه مساعده وي. که دوی چېرته د پنجاب او د دغه منځ کې چې دغه د نظامي مخالفین چې څوک دي، که طالب دی او که هر څوک دی، د دوی ترمنځ که جګړه زیاتیږي نو د دې جګړې دپاره د میدان باید خالي وي، عام ولس متضرره نه شي. دا اوس هم یو څه موده مخکې یو خبر مې لوستلو چې د فوج مشر وایي چې که دغه مخالفین سلاوي کې نه دي نو موږ د دې نه دریغ نه کوو چې دوی چېرته د عام ولس په منځ کې پناه اخیستې وي، د کلي کې پټ شوي یا مسجد کې پټ شوي او موږ دغه ځایونه پرې بمبار نه کړو. یعنې داسې واضح اعلان یې وکړلو چې تاسو به د سلاو نه لاس واخلئ، که سلاو نه لاس نه اخلئ په هر ځای کې چې وایي موږ در باندې حمله کوو. نو د یو بدبخته د یو جنګیالي د خاطره به د عام ولس خوږېږي. نو د دې د خاطره دوی ته چې دغه د پورته نه یا د لوړو خواو نه چې ورته دا کوم ځای نه دا پروژه ورسپارل شوې ده، د هغې فرمایش دی چې دوی باید دا خلک د دغه نه وباسي، د سیمې نه وباسي او دا منطقه خالي کړي چې تر څو پورې وکړلی شي چې دغه منطقه د هغو په لاس کې وي، دا د جنګیالیو او د پوځ ترمنځ که جګړه وي نو چې عام ولس پکې یو دغه مهمه نقطه. درېیمه نقطه چې زه غواړم چې واضح کړم په دغه افغانانو باندې دا نوبت راتلونکی و، دا د تاریخ یوه برخه وه، ځکه چې هغه د پښتو کې متل دی په پردی کټ د نیمې شپې، خو اوس دلته فرق کوي پنجاب او پښتونخوا. اوس پښتونخوا نه د افغانانو ویستل دا داسې دی لکه سړی د خپل کور نه چې ته وباسي. که هلته اوس په مطبوعاتو کې که تاسو تعقیب کوئ، که د پل نه دې غاړه مسلمان خیل قوم پروت دی، هاخوا ته مسلمان خیل دی، که دې غاړه یوسفزی پروت دی، هغه غاړه یوسفزی پروت. نو ته یو یوسفزی څنګه یو یوسفزي ته وایې چې ته پاکستانی او بل یوسفزي ته وایې چې ته افغان.
نو د پښتونخوا په سیمه کې دا بحث مطلق د غندنې دی. په دې بحث باندې ورسره هیڅ نه اوس نړیوال توافق لري نه خپل میشت قومونه ورسره. ولې د پنجاب نه که افغانان راویستل کیږي یا پښتانه راویستل کیږي، که افغانان راویستل کیږي د افغانانو لپاره یو واضح پیغام دی. که پښتانه راویستل کیږي د پښتنو لپاره د هغوی د محرومیت یو سند ورکول کیږي چې تاسو ټول عمر دلته محکوم او د غلام په شکل باندې پاتې شوي وي. دغه امتیاز دی چې اوس د پنجاب د خاورې نه ووځي. نو په دې معنی اوس که سړی هر نوع بحث وکړي دغه کل کې موضوع دې ته راټولیږي چې دغه پنجاب هم خپل ګریوان ته متوجه شوی دی چې لاس راولېدلی او دا خلک د ځان نه باید وشو کوي. یو بله مهمه موضوع که ستاسو یادېږي د کرزي صاحب په وخت کې داسې یو پروسه شروع شوې وه چې دا مهاجر راویستل کېدل افغانستان ته رالېږل کېدل، خو په هغې کې یو سیاسي تخنیک و. سیاسي تخنیک دا و دوی ته خو چې امریکایان راغلل افغانستان ته یو دم یې ورته دا پولې او سرحدات کلک کړل، نو د دوی د حمل و نقل د دې سلاو او د دې ترورستانو مشکل شو. دوی په تمثیلي شکل باندې په مصنوعي شکل زه د دې بیخي عیني شاهد یم چې دوی ټرکونه د باروتو نه ډک کړي او لیږلې لغمان ته د مهاجرو یعنی د بازګشت مهاجرو په نامه چې دغه مهاجر چې پاکستان په بې شرمۍ راشړلي دي او لغمان ته ځي. یعنی دغه وخت هغه والي چې لطف الله مشال په لغمان کې والي و، د هغه سره موږ په دې موضوع خبرې وکړل چې دغه ډېر په بې رحمانه او ډېر په سپک او په ضلالت باندې هغه ټرک را بار کړی، دلته افغانانو په دلسوزي کوله چې دغسې مظلوم خلک دي او سامان ترې پاتې شو، کور ترې پاتې شول او دوی په ډېر شرم باندې را دغه شوي دي. ډېر په قدر باندې دا ټرکونه راوکړ. ټرکونه چې کله لغمان ته ورسېدل د استخباراتو راپور چې په هغې کې څو ټنه باروت ځای په ځای کړي. ګوره د هغه وخت کې د هغه زمانې سیاسي استفاده د دې مهاجرو دغه نه کېدله. وضعیت یې داسې کړی و چې په افغانانو ظلم کېږي، خلکو د افغانانو سره همدردي ښودله، ولې دلته پوج خپل انتقالات کول، اکمالات یې کول د دې جګړې لپاره. نو زه اوس د دې دغه اړخ چې سړی وګوري دغه نظامي اړخ او امنیتي اړخ باید په خپله وسنجول شي چې دغه خلک چې راځي د دوی سره د په عزت باندې برخورد وشي په آیا، ولې د دوی دغه همدردي دي لږه داسې د یو قانوني پروسې د لارې نه. زه نه پوهېږم څنګه دا الفاظ ورکړم، خو داسې هم نه شي چې مثلا هلته هم ورسره بېعزتي شوي او دلته ورسره په کور کې دننه هم ورسره وکړي، داسې هم دې ونه شي. ولې یو کنټرول دې وشي، یو احتیاط دې وشي، ځکه چې دا یو ثابته زه فکر کوم کریمزی صاحب د دې مسلې د حل لپاره ډېر ښه ترتیب به دا وي چې د پاکستان او د افغانستان حکومتونه هیئتونه تعیین کړي، دواړه هیئتونه خپلو کې کښېني، داسې یو پروګرام ورته جوړ کړي. زه ډېر خوشحاله یم چې زموږ افغانان د پاکستان نه وځي. څه کوي په پاکستان کې؟ زه هم خوشحاله یم چې هلته پاتې راځي شي خپل وطن ته، ښه خبره ده. مګر داسې نه چې ته دومره بې عزته کړې چې ښځې د افغانانو ته په څپېړو په لغتو په سړک وهه چې ووځه د ملک نه مې. دا خو بېعزتي ده. دا څنګه د افغانانو تحمل کولی شي؟ د دې دا ښه خبره دا ده چې دا په یو قانوني پروګرام کې د ملل متحد د نظارت لاندې د ملل متحد په مالي او مادي کومکونو سره د خلکو ته یو پروګرام جوړ شي. اوکې افغانستان آماده ده چې 15,000 کسانو ته ځای ورکړي، 15,000 کسان به راوباسي، 10,000 ته امکانات برابر کړي دي، 10,000 به راوباسي. همداسې ونه چې په نیمه لاره کې ستا عسکر ورنه مړستنې هم لرې کړي، توشک هم ته نه واخلي، د جیب نه نغدې پیسې هم وباسي، چینک او پیاله هم ته نه وګرځي، ورته وایي چې ځه اوس دې وطن ته ځه، په بې عزتۍ باندې او په دغه باندې څپېړو په لغتې وهه. دا خو لاره نه ده، دا خو طریقه نه ده. دا باید ملګري ملتونه په دې باندې دغه وکړي، کار وکړي. ملګري ملتونو ته باید استغاثې وشي. تشکر کوم د افغانانو د لیکوالو د ستراتیژیک مرکز نه چې دا کار یې وکړ او دی یو خط ولیکه ملل متحد ته. دا هغه خط کې دغه خبره ذکر شوې ده چې دا بېعزتي قابل د تحمل نه ده او د دې عواقب ډېر خطرناک دي. د تشکر کوم د کریمزی صاحب ستاسو نه مننه کوم. تابع صاحب تاسو هستئ که لاړئ؟ زه صاحب شته یم. تاسو هستئ. داسې به وکړو ډېر وخت کم پاتې دی، یوه دقیقه به پاتې راته په خیال مې یوه دقیقه نوره به لرو. دغه یوه دقیقه اخري دقیقه به تاسو له درکړو مجلس پرې راټول کړه. زه فقط دوه چیزونه له ما څخه پاتې سره هغه ده چې موږ غریب هېواد یو، په جګړه کې ښې نیابتي ډلې لرو. دا یو
بل بعد مرغه یو تاریخ حقیقت ده دغه کنوانسیونونه د مسایل چې په دنیا کې جوړ دي دغه خو سیاسي بابولال دي د خلکو سترګو ته خاورو شیندل دي دوی د وسلو کمپانیان لري دوی هم دا غواړي چې چیرته بدبخت جغرافیا یې خپل جګړه الته یسي دغه بدبخت جغرافیا له بعد مرغه موږ یو د موږ کسان چې سیاست کوي هغه کسان چې په رښتینې توګه ملت پال دي په افغانستان زړه خوږي هغه خلک خپل خلک ګڼي دوی دغه فرصتونو څخه له دغه چانسونو څخه چې له هېواد څخه د باندې دي ګټه د پورته کا ځانونه دي ورسوي پارلمانونو ته ځانونه دي ورسوي پس هغه سیاسيون چې له دوی سره راشه درشه کوي د اوس افغانان ځکه ډېر په غربي هېوادو کې د جمهوریت له سقوط را په دې خوا راغله او ټول کدرونه د افغانستان دي داسې کسان دي چې په خوله کې یو شایسته کوپړۍ یې ډکې دوی د له دغه فرصتونو څخه له دغه چانسونو څخه د ګټه ترلاسه کړي تر څو یو تصویر جوړ شي او افغانستان له جګړې څخه وژغورل شي اواز د باندې خادم صاحب محترم جنرال صاحب تاسو تشریف لرئ هلو فکر کوم هغه کټ کړ ها په هر صورت باندې زه به خپل وړاندیز وکړم دوستان یې اوري زه امیدوار یم چې دا د لیکوالو ستراتیژیک مرکز ته څوک انتقال کړي دا زما خبرې هغه زما وړاندیز د لیکوالو د ستراتیژیک مرکز دپاره دا و چې که دوی وکولی شي دلته خو په تورنټو کې زموږ د افغانانو ډېرې ټولنې دي دغه یو 5 شپږ ټولنې چې د دغه مسایلو سره علاقمند دي دا ټول راټول کړي دوی سره کښېني او دوی یو استغاثه لیک بیا هم ولیکي یو خو یې لګلی دی یو بل ولیکي د ټولو افغانانو د ارګانونو په شمول باندې د هغوی په امضا باندې لکه د یو پټیشن په شکل باندې دا باید ولیکي امریکا وزارت خارجه ته د پاکستان وزارت خارجه ته د افغانستان وزارت خارجه ته ملګرو ملتونو ته د هندوستان وزارت خارجه ته د منطقې د ټولو هیوادونو خارجه وزارتونو ته دا لیک واستول شي چې دغه وضعیت چې پاکستان د افغانانو سره کوي دا غیر انساني دی او د ټولو بین المللي موازینو او قوانینو خلاف دغه عمل دی او د دې په مقابل کې پاکستانیان مجبور او مکلف دي دنیا یې باید مجبور کړي او مکلف کړي د هغو شیانو تاوان بیرته افغانانو ته ورکړي چې د خلکو د موټرونو او د لاریو نه راښکته کړي دي د خلکو د جیب نه پیسې اخیستې دي د خلکو کالي ښکته کړي دي دغه ټولو شیانو تاوان باید پاکستان ورکړي دا دعوا باید افغانان ورباندې وکړي او دا تاوان ته راوغواړي ستا د ملکه چې وځم په دې خاطر خو به داسې به نه وځم چې ته به زما چپلکې اخلي زما نه به ټول شي نه اخلي زموږ وخت پوره زه هیله کوم چې زما دا پیغام د ستراتیژیک مرکز مشرانو ته څوک ورسوي ډېر به خوشحاله شم ډېرو قدرمنو لیدونکو او حاضرینو زموږ د خپرونې وخت پوره شو دا خپرونه ګرچې ډېرې خبرې غواړي ډېر کسان باید دلته حاضر وي زموږ بعضې دوستان نن د معاذیرو په نسبت باندې ونشو کولی چې راشي بعضې کسان نورو ته ما دعوت کړی چې په دې موضوع باندې خبرې وکړي بعض ټلیفون راته کوم مشکلات ورته پېښ شو ټولو نه تشکر کوم ټولو د کور ودانې په آینده خپرونو کې به بیا سره ګورو او تاسو ټولو ته د خدای نه ډېره ښه د خوشحالۍ او ډکه ورځ غواړم وطن افغانستان او جهان ته د الله خیر پېښ کړي ورځ په خیر السلام علیکم